خندا امي انه كذا شو تشيروا كانوا شيروا ذا وكانوا ذا ناصران كم پملي پهلوانان د کاکړان په جلبوي پهلوانان ناصران ک پملي پهلوانان د کاکړان په جلبوي پهلوانان دي په روغبړ کې تر وژو کې سړی پورته مسخیل د کبړی پهلوانان بارکی تر وژو کې سړی پورته مسخیل د کبړی پهلوانان دي ملکان د همسایه میراث ناست دي ملکان د همسایه میراث ناست دي ملایان مو په ډوډۍ پهلوانان ملکان د همسایه میراث ناست دي ملایان مې په ډوډۍ پهلوانان دي دوی اویا کروڑ روپۍ ترې د کال اخی دوی اویا کروڑ روپۍ ترې د کال اخی دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دوی اویا کروڑ روپۍ ترې د کال اخلي دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښایم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښایم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي او د بورې د خلکو دغه صفت بس د بورې د خلکو دغه صفت بس د پښتو شاعرۍ پهلوانان د بورې د خلکو دغه صفت بس ده د پښتو شاعرۍ پهلوانان دي زړه به درته وایم ما خو بل څنګه یار صاحب ته به شعر وایم به بیا په میلمنو سره هغه وکړم چې راغلی بیا وکړم هغه مې تاسو په خندا کې مې رښتولم را ځي اوس په میلمنو ته ښه راغلی وایم تاسو ته بللی یا د کندهاریانو په اصطلاح هغه اوس بار سم دا دېرش کاله مې بللی سدی تا نصیب خراب د سد زموږ بې غوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبای خوارکای سدی تا نصیب خراب د سد زموږ بې غوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبای خوارکای نو سد چې د لاس کاله لکور منیسټر وو نو سد چې د لاس کاله لکور منیسټر وو سیګنل لا درک نهسته شبوزای خوارکای نو غزل درته وایم سلام صاحب وای په دیګو کې به ګوبۍ وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربۍ وي موږ به نه یو په دیګو کې به ګوبۍ وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربۍ وي موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو نستوڼکې بې تر وژو وي راټول کړې سنګریار صاحب نستونه کې به تر وژو وي راټول کړې په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو نستونه کې به تر وژو وي راټول کړې په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه را واپس سي د ملویو بخرپۍ وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه را واپس سي د ملویو بخرپۍ وي موږ به نه یو هر مشام به په خندا خندا ویدېږي هر ګیز به یې خوږ چای وي موږ به نه یو او مسخیل به مې په شار باندې را ګټ سي مسخیل به مې په شار باندې را ګټ سي په باران کې بې چړپۍ وي موږ به نه یو غورني به په سپېدو راځي بازار ته غورني به په سپېدو راځي بازار ته د صدرویو بې سرپۍ وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپېلو بزګروی وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپېلو بزګروی وي موږ به نه یو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو په تسهیل روډ به خوسی وي موږ به نه یو سلیمان خیل او بابوزي که سره یو سو په تسهیل روډ به خوسی کله دې خو آباد کړو دې بیا ځو خو آباد بدوم در باندې بدوم ول مزخیل خو نه کړو بدوم ځو خو آباد
صبح خان به درخشو پچاو کولاړی د خان او بيدوګای به مش بنوي ایرات خان به پچاو کوي کی راته ناس د غاشو به مخرفای به مش بنوي ایرات خان به چوکۍ کې راته ناست د غاښو به مخرفۍ وې موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابۍ وې موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابۍ وې موږ به نه یو دا خېلی او دا ځای کوم کوله دا خېلی او دا ځای کوم کوله نړېدلې به بورۍ وې موږ به نه یو دا خېلی او دا ځای کوم کوله نړېدلی به بورۍ وي موږ به نه یو مصور که منیسټر د سپین به ورسو د هغو غوندې فشوریان غوندې الله دې وبخه خو به نه بخې مصور که منیسټر د سپین به ورسو دوی به ګاټ به چارسدی موږ به نه د مصور یوه نړۍ مننه چې ټول ملګري به اداره کړل وی خندول د اکمل صاحب دوه شعرونه د اکمل لیونی وایي چې د وطن او کام پښه نه راځي چې د وطن او کام پښه نه راځي ماله د هغه چا نامه نه راځي او هسې مې مه مجبوروه وایزه هسې مې مه مجبوروه وایزه د سپرلي ورځې دي توبه نه راځي فاروق خان.